په کار پسې به ملا تړې توکل به کول غواړي او منزل په خپله نه راځي مزل به کول غواړي او دنیا چلونه زده کړل د چلونو زمانه ده دنیا چلونه زده کړل د چلونو زمانه ده او د چل نه خلاصېدلو له څه چل به کول غواړي او شعر دی پکې قیصر صاحب چې خبرې د قانونو د عروج وسیله نه ده خبرې د قانونو د عروج وسیله نه ده او سیالي هله ممکنه د عمل به کول غواړي مهرباني او که غواړو چې د ستونزو د چوکاټ نه را بهر شو نه لازم د تعین د ساز او غل به کول غواړي او د مقتی شعر دی چې تیارو کې نور د ژوند تکل د خوشو مشغله ده تیارو کې نور د ژوند تکل د خوشو مشغله ده او سیراج د روښانه ژوند تکل به کول غواړي ډېره مننه.